السلام علیکم ورحمت الله. نن داسې یو خوږ ځای کې ولاړ یم، داسې یو محیط دی والله لازم چې را داخل شلو. زما زړه خو عجیبه کیف کې دی. رب تعالی دې تاسو ټول راولي. دا هغه مبارک ځای دی، دا هغه برکتي ځای دی چې د انسانیت ستر لارښود رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د بعثت او د پیغمبري سلسله د دې ځای نه شروع شوې. دا بني سعد دي. څه شی بني سعد؟ موږ تاسو مور بي حلیمه سعدیه، خو به تاسو ته معلومه وي چې رسول الله صلی رضایي مور وه او د خپلې مور نه امینې بیبي نه دې سره وخت زیات تېر کړی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم 4 کاله دې پرورش کړی دی او امینې بیبي سره تقریبا شاید 2 کاله پاتې وي، ځکه 6 کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم مور بیبي ژوندۍ او بیا وفات شو. په عربو کې ټول هغه تاریخونه هغه تاریخي ځایونه چې صحابه پکې مثال غزاګانې کړي دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې کته پورته شوی، هغه ټول اوس بدل شوي دي. خو یوازینی هغه غر هغه ساحه چې کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وړکتوب تېر کړی، چې کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رضایي مور اوسېدله، چې کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم شق صدر یا هغه جبریل علیه السلام چې په اول ځل د هغه زړه راوباسلی و. سیرت کې یا به مو کیسې اورېدلې که نه، کله کله مو ذهن ته راغی چې د مثال سیرت به مو اورېده یا به مو لوسته، ذهن ته به مو راغی چې دا ځای به څه رقم ځای و چې هغلته ماشومانو لوبې کولې، بره کورونه و، لاندې ماشومانو لوبې کولې. بیا هلته جبریل علیه السلام راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم یې ونیو، د سپین ږیرې په شکل کې راغی، سپینې جامې اچولې وې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم رضایي ورور عبدالله بن حارث د علیمې سعدي زوی، هغه چې دا وکتلو منډه یې کړې، بیا لاړه غالبا هغه طرف ته دغه ګاډي چې هلته لاړې ځان یې ورسو، چې هله مور هغه قریشي ورور مې چې دی هغه یو سپین ږیری راغی، ونیو، زړه یې ترې راوباسه. حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها د هغې ځای نه رامنډه وهي، بېرته راځي. هغه کوم ځای دی؟ دغه خط چې تاسو ته ورښکاري دغه ځای غالبا والله اعلم، خو دلته چې څوک اوسېږي اکثره دا ښیي. دې خوا راسه مولانا صاحب ته راسه، هغه یو ونه ښکاري، هغه ونه ګورئ، هغه ونه په دې ځای ولاړه ده، اوس ونه چپه شوې ده، وایي چې دا ډېره پخوانۍ او تاریخي ونه ده. نو دغه ځای و، دغه هغه مبارک ځای دی چې زموږ ستاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه له رویه ټول جهان الله تعالی پیدا کړی، دا دنیا آبادي 4,000 زیاته کم پیغمبران دا ټول چې راستولي وو، فقط د دې بشر په مخ یا د ده په روی باندې الله تعالی راوستي. هغه مبارک ځای دی چې اوسه پورې مخته شکل کې پاتې دا غرونه دي، مثال هغه غر دی، دغه غرونه دي، او هغه چې که تاسو فکر سوچ کړئ که نه د سیرت د زړه په خوبونو یې واورئ که نه، مخکې مې هم ویلې چې لاندې ماشومانو سره لوبې، هغه لاندې ځای ته غالبا هغه طرف ته هغې ځای نه رامنډه یا دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم خاپوړې کړي دې ځای کې. خو تاسو به سیرت شاید اورېدلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د 2 هفتو چې علیمه سعدیه ورسره یې خاوند حارث دې تللي وو د دې ځای نه. دا د تقریبا د 80 کیلومتره د طایف مرکز نه دا ځای لرې دی، بیا طایف تر مکې پورې 90 کیلومتره دی، تقریبا 170 کیلومتره لرې ساحه ده. او بیا هغه وخت کې دا ډېر خطرناکه غرونه دي، هغه وخت کې بیا د مدینې نه د مکې نه دې خواته راتګ دا خو هم داسې عادي خبره نه وه. نو دوی د دې ځای نه قافله تیاره کړې وه، چون دا ځای هوا ډېره ښایسته هوا ده. اوس په مکه کې اور بادېږي او دلته ماشاءالله د کابل نه هم هوا ښایسته یخه ده. د دې ځای خلک به دې ځای نه تلل، قافله به یې وړله مکې ته، مکه کې به یې بیا د مکې هغه په حساب هغه وخت کې ښار یادېده، د هغې ځای ښاري ماشومان به یې راغستل، هغې به ورسره خپل ماشومان کول چې تر څو پورې دلته راشي. دې ځای کې دغه صفا هوا، دې ځای کې د فصاحت و بلاغت و دغه یا مثلا د هر څه پاک و طبیعي و چې ماشومان دلته تندرسته لوی شي. نو دی چې کله دا قافله ځي هغلته، نو د حلیمې سعدیې سره چې کوم هغه و خو یا هغه وخت کې چې کومه سواري وه، نو هغه ډېره کمزورې وه. دی وګرځېدل عربو کې هر چا دغه چې کوم د خل دې ځای نه تلي وو، هر چا یو ماشوم پیدا کړه. ولې دی ته داسې یو ماشوم پیدا نه شو، خو یو ماشوم رسول الله صلی الله علیه وسلم چون یتیم و 2 هفتې کېدلې چې د پیدا شوی پلار یې وخته وفات شوی، نو دی یو ځل دې ماشوم ته ورغل، دوباره چې ورتلل وایي چې یاره بیا دی ته بل ماشوم پیدا نه شو، اول خو دی وانخسته. بیا د حارث ورته ویل چې ځم دا به راوخلو، الله مهربانه ذات دی چې څنګه دا ماشوم رااخلي، قافله را روانېږي. نو دی چې کومه دغه قافله وه، د دې چې کومه سوارلي وه یا خر ورسره و که اوښ و که هر څه یا اس و،
د ټولو نه مخکې کېږي. د حلیمې په سینو کې شیدې نه وي، سینې د شیدو څخه ډکېږي چې هغه بل ماشوم ورسره دی او هغه ته ورکوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکوي. سړی دومره برکتي کېږي چې کله هلته راځي 2 کاله هلته راشي، د دې رما د دې مثلا مالونه د دې په هر شي کې برکت پیدا کېږي. هغه تاسو سیرت کتلی دی. بیا چې کله 2 کال وروسته بېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته وړي، امینې بیبي ته وړي، هغه یې ویني، هغې نه وروسته دی بیا ډېر وزرزاري کوي دا ماشوم ته بېرته راکړه. ماشوم بېرته بیا راغلی، حتی دې ځای کې چې د دې کوم کلیوال چې دی د حلیمې په کور کې دا برکتونه ولیدل، د دې دا ګډانې چې شیدې زیاتې کوي، وزې چې شیدې زیاتې کوي، نو هغې به خپل مالونه د دې رمې سره هغه کول، یو ځای کول، خو د هغې به بیا هم څه نه کېدل، د هر څه برکتونه دې کې. بیا چې کله 4 کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم 4 کلن شو، دلته دا شق صدر وشو، د دې سینه جبریل علیه السلام څیرې کړه، چون هغه چې کوم د انسان په زړه کې چې کوم ځایونه چې وسوسې هلته غورځېږي هغه ته یې صفا کړ. هغې نه وروسته دا پرې ووېرېدل، هغې نه وروسته دا ماشوم یې بیا ویوه عبدالمطلب ته، نیکه ته وبخئ، د حلیمې بیبي ته بېرته امینې بیبي ته بېرته ماشوم تسلیم. چې کله هلته تسلیموي باقي مانده ژوند دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته تېرېږي. نو دا هغه مبارک ځای دی چې تر اوسه پورې په همغه رقم پاتې دی. واقعا زه چې راغلم ادریس مولانا د سیرت یو څه ناڅه لنډې بیان کړه، تاسو باور وکړئ چې یو قسم د انسان ذهن بل طرف ته ځي. نو اخر کې به سره درود شریف وایو. یوازینی چې د پخواني تاریخي ابداتو څخه یا زموږ او ستاسو د قوم رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پاتې دی، هغه دغه مبارک ځای دی. تر اوسه پورې زما په فکر باندې همغسې پاتې دی. راځئ لنډې ځو، درود به تاسو ووایئ، تر څو پورې زه لاندې تاسو درود شریف یو ځل ووایئ. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نو نه پوهېږم څنګه ووایو، الله تعالی داسې سیسټم برابر کړي چې موږ بېخي راشو دلته ووسیږو، که نه دلته خلک عرب بېخي د هر څه راغلي، ټولو معمول دي، که نه هغه مبارک ځای دی. دغه ځای رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته شق صدر شوی، دغه ځای دی. دا غالبا اکثره عربان هم دا وایي، او دلته چې څوک اوسېږي حاجي صاحب صاحب دی، حاجي صاحب شیر دلته اوسېږي. شیر محمد همدغه ځای دی که نه؟ همدغه ځای دی، همدغلته ونه وه مخکې، اوس یې وهلې ده، اوس یې وهلې ده، او کورونه چې وو همغلته پاس دي، دا موټر چې ولاړ دی که نه؟ نو زما په فکر ما په دې ویډیو کې ویلی چې یوازینی ځای چې همغسې پخواني شکل ته پاتې دا غرونه دي چې دا لرې شوي نه دي که نه؟ نو څه عجیبه کیف دی دلته چې راشي، باور وکړئ چې هغه خوشحالۍ سره یو قسم ته د انسان زړه هغه داسې ولولو هغه کې راځي. نو څه وویل؟ موږ به خالي درود وایي. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا ابراهیم. بس د دغه ماشوم برکت و، د دغه ساحې د دغه ځای برکت و چې الله تعالی موږ او تاسو پورې د اسلام راورسو. الحمدلله چې مسلمانان یو، الحمدلله بنعمت الاسلام دا به وایو که نه؟ د دې نعمت هغه وخت کې موږ ته معلومات کېږي چې کله زموږ او ستاسو حشر شي، کله قیامت په ورځ باندې الله تعالی فیصله وکړي چې چا دا کلمه ویلې لا اله الا الله محمد رسول الله یو طرف شي، او چې چا نه یې ویلې، چا یې تکذیب کړی، چا ورسره رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دښمني کړي، نو زه ابدا دایمي. نو بیا دې نعمت که فکر وکړو او سوچ وکړو، دې نعمت هلته موږ ته معلومات کېږي. بیا هم الحمدلله بنعمت الاسلام یا علی نعمت الاسلام. نو ورځو مخکې به ځو همداسې هغه هلته دی که نه؟ راځه کورونه ښکاري قاري صاحب، مولانا صاحب شخېږي خو نه. راځه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم معشوقان دي دا ځای والله خوند ورکوي. زه به دا دعا کوم حاجي صاحب چې څوک هم نه یې راغلی، الله تعالی دې راولي، چا چې په زړه کې مینه یې رب دې راولي، او زموږ فامیل، زموږ کورنۍ، زموږ خپلوان دوستان ټول الله دې ما ورسره راولي. اللهم امین اللهم امین. راځه چې زه ورته راځم دا کیسې ورته کوم که نه؟ دې طرف دا دې کامره لږ دې قاري صاحب جګ شه. ته پاسه راځه چې پاسه کورونه وو.
دي چې دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم منډې رامنډې کړي دي دې ځای کې ګډې پیولې دي دې ځای کې چوپاني کړې ده دې ځای کې هر څه کړي دي رسول الله هغه معلوم شو یو خبره به دا وکړم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د پلار مینه نه وه لیدلې که نه مور یې په شپږ کلنۍ کې له لاسه ورکړې وه نو تر ټولو زیاته مینه چې کوله رسول الله صلی الله علیه وسلم دې حلیمې سره زیاته کړې ده ځکه دې لوی کړی و دې شیدې ورکړې وې سخته یې زه چې کله قاري صاحب هم قرآن کې د یتیم باره کې ډېر آیتونه غیدي مولانا صاحب نه ده چون الله تعالی خپل حبیب یتیم و بیا د مور د غېږ هم شپږ کلنۍ کې سره جدا شو د یتیم حقونه چې ډېر بیان شوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې یتیم به ما سره د کفالت کوونکی د یتیم په جنت کې به ما سره دی هغه د خپله درد لیدلی دی که نه هغه خپله د هر څه کتلی دي نو دسه کېږي په هغسې دي نه دغسې به لاړ شو کورونه خو به ښکاري که نه هو ډېر غټ تاثیر دی ډېره غټه خوشحالي ده والله که ګناه پکې نه وای یا مو زړه کې داسې شی راغلی نه وای که دې خاوره مو چوپو دلته به مو په دې خاورو کې ځان لړلی وای دا برکتي خاوره ده خو دغه څاګانې خو اوس باسل شوي که نه هو دا لندې څه دي هغلته یوه ساه شته ده هغه زړه ده بیا هغه زړه ده تاسو ته کورونه چیرې دي وفات کېږي ښکاري دا کورونه خو ډېر لرې وو که نه هو دا نږدې دي لکه دغه ډېر نه هلته اوس هم کورونه معلومېږي راځئ دا کورونه ګورئ حلیمې سعدي رضی الله تعالی بیبي حلیمې سعدي مسلمانه وه د پیغمبر اسلام د بعثت نه مخکې وفات شو هم مخکې وفات شوه نو هغه خو به چې هغه نه مخکې کوم دین و هغه باندې وکړه ملت ابراهیم والله اعلم او خو دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ماشوم به دا وفات شو که څنګه بیا لکه چې وروسته ایمان راوړی لکه نبي علیه السلام دوه کسه ساده ورکړی بیا کلونه ساده ده دا ټول کورونه دي هو کورونه چې کوم مولانا صاحب دغلته دي ته نږدې شه دا د بنو سعد قبیله دلته پرته وه دلته آباده وه نو راځه نږدې راشه مولانا دلته شاید دا ځای چون داسې ښکته خوړ غوندې دی دلته بوټي موټي هم کېږي دا ځای غره لمن کې غره لمن ده اکثره که نه دا لاندې هدیره ده حلیمه سعدیه راځه مولانا صاحب حلیمه سعدیه غالبا چې تم هجری کال نه بعد وفات شوې ده ځینې مورخین وایي چې د اسلام په حالت کې وفات شوې اسلام په حالت کې وفات شوی الله تعالی دې ورته درجه لوړه کړي شون رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابیه وه که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نو حاجي صاحب چې دلته اوسېږي څو کاله کې حاجي صاحب 22 کاله هېڅ هم نه دي کم وخت دی دا نور ملګري هم دلته دي السلام علیکم ستاسو څو کاله کېږي نو دا هغه ځای دی چې کوم ځای کې
دغه کورونه دا دا کورونه علي صاحب یوازینی ځای چې زه وینم کنه چې دلته ډېر ګوتې نه دي وهل شوي او په همغه زوړ حالت کې پاتې دی دا بنو سعد ساحه ده همدا ساحه ده بالکل همدا ده نو د نورو ځای ته چې لاړ شي دا ځای فرق کوي انسان زړه بیخي بل رقم دلته زړه خوشحالېږي که نه کنه زړه دې خدای خوشحاله شي دلته راسې او داسې د سبۍ کې چې دلته راسې او بیا د مازدیګر یې څونه خوندور ده سهار یې څونه خوندور اوس دا تقریبا فکر وکړه هغه زور ګرمي وخت دا دی خو تاسو باور وکړئ چې په ګرمي باندې هېڅ پوهېږو نه بیخي هوا ته وګوره همدې په خاطر باندې الله تعالی سیستم داسې برابر کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باید دلته راشي دلته تربیت وشي که نه دې صافه هوا بیا 4 کلونه وروسته هلته ځي نو دې ځای کې دوی اوسېدل او هغه خوړ د لوبو د مالونو د څرولو ساحه وه چون هغه ځای لږ هوار دی ماشومان طبعا دغسې ځای ته خوشحالېږي دلته یو بل شی هم درښیم چې وایي کله به میږې اوبه کولې اچانه اوبه خپله ورته راجګېدلې هغه وړاندې درښیم هغه بیا مخکې ده هغه وړاندې ده سبحان الله هغه بعضې نعتخوانان صاحبان که فکر دي ویلي وي چې زانګو یو ځل وقیل شوه که نه تر خپله زنګېدله تاسو چې کله حلیمې رضی الله تعالی عنها ورته وایي چې وایي مسلمان بیبي حلیمه کله د ماشوم دلته راوړي نو مخکې مې هم تاسو ته ذکر وکړه چې دغه اوښه یا د دې چې کوم سوارلي وه ډېره کمزوره تر ټولو شا وه دا قافله 180 تقریبا 180 کیلومتره راځي 180 کیلومتره 180 کیلومتره د مکې نه تر دې ځایه پورې په سوارلۍ باندې راتګ او بیا وخت کې سړکونه هم نو د غرونه هم ډېر پورته دي نو تر ټولو مخکې وی دا رارسېدله بیا دلته برکت دومره زیات شو چې د دې که یو ګډه وه که یا یو وزه وه چې هغه وچې وې ټولې شودو باندې راغلی نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماشومتوب هغه برکت و نو طبعا برکت به هغه تر مخه ټوله دنیا الله تعالی د ځمکې قره الله تعالی د ځمکې اسمانونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سترګو پیدا کړي دي نو طبیعي خبره چې برکتناکه به و نو یو دوه به دا وکړي چې الله تعالی دې زموږ او ستاسو ملاقات رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دلته هم په خوب کې وکړي او هلته دې الله تعالی زه دغه شفاعت زموږ را نصیب کړي او الله تعالی دې دا همت راکړي چې د هغه په نقش قدم لاړ شو د هغه طریقې په خپل ځان کې راولو او په خپل ژوند کې راولو اخر کې به درود ووایو سره او نور به خدای په عملي کوو علي صاحب درود شریف ووایه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد حاج صاحب محترم تاسو ته الله اجر درکړي چې موږ دلته راوستلو دې بل حاجي صاحب ټول ملګري ټول نه الله راضي شي بس خلک هستي حلیمه سعدیه په مدینه کې وفات شو په جنت البقیع کې دفن ده ماشاءالله مولانا ادریس وایي چې هغه په جنت په هغه کې مدینه منوره کې بیا وفات شو او په جنت البقیع کې دفن ده نو جنت البقیع کې خو کفار نه دي دفن نو طبیعي خبره چې الله تعالی اسلام په نصیب کړی نو الله تعالی دې ورته مرتبه لوړې کړي او الله تعالی دې زموږ تاسو ټول لکه څنګه چې دلته یو ځای الله دې مو جنت کې سره همداسې یوځای کړي خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت السلام علیکم ورحمۃ الله اکثره هغه هیوادوال چې په اروپایي او په غربي ټولنه کې ژوند کوي دې سره د خپلو بچو د آینده یا د مستقبل فکر وي چې زما بچي به په دغسې محیط په دغسې ټولنه کې ژوند کوي خو طبیعي خبره ده چې دغه ټولنې او دغه محیط اثر به په دغه ماشومانو باندې وي نو که چېرته تا سره د خپلو بچو دغسې غم وي راځه دا هیڅ فکر مه کوه الحمدلله من قرآن کور اکاډمي جوړه کړې ده چې دا اوس موږ سره په لسګونو تعداد باندې الحمدلله ماشومان د روزنې لاندې دي هغې لپاره موږ خپل کاریکورم او درسي مواد لرو چې په هغې کې دوی ته هم د مور و پلار حقوق همدارنګه د معاشرې آداب همدارنګه هغه د شریعت مخالف یا زموږ او ستاسو د افغاني کلتور او عنعناتو مخالف کومې خبرې چې دوی ته په مکتب یا په محیط کې ښودل کېږي هغه به انشاءالله دلته هر څه صفا کېږي ته همدا ستا اولاد به انشاءالله داسې روزنه ورته موږ ورکوو چې آینده کې به فکر کوي دا ستا په غېږ کې لوی شوی که غواړې خپل اولادونه په قرآن کور اکاډمي کې وروزې په دغه ورسن نمبر همدا اوس ما سره رابطه کې شه انشاءالله په یو میاشت کې دننه به ستاسو ته نتیجه مخامخ